إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا دا دي مباركي دوري ابتداكو أو داغا ننوم باغستلو سرا أو دا الله سبحانه وتعالى دا الله سبحانه وتعالى دمرستي غختلو سرا شروك والله سبحانه وتعالى دي منجل التوفيق راكي بقرآن أو بحديث من دي دا بويدو أو كمي مسالي چي بيان والغوارين والله دي مالا دا غيدا حق دا كول توفيق راكي أو بيدي الله سبحانه وتعالى من طول تا حاضرين تا اوريدنكو لدنكو تا توفيق راكي چي باغي من دي عملوكو سنگه چي دا خبر طولو تا معلومه دا چي پا دي مباركة دوركي ومنگا دا روجي مسائل بيانو او وجه دا دا چي دا شمار يو سو رزي پاتي دي او دا مبارك ميلما چاگیت شهر رمضان ویلی کی گیا غبر آزی نو اللہ دی منگ ترا ورسی و اللہ دی و تمنگ ورسی دا غید اللہ سا دا دورکی خودشو چی و مسلمان رو جنیسی نو پس طریقنی و پکار دی کل چی تاسر علمو دا آغا عبادت پا بارکی کم عبادت چی تکی نو دیر پا سکون او پا اتمنان سر بدا عبادتو کی او تا تبا رنا ہی رنا او دا عبادت بدر لخون در کئی خوچی کلت دیو عبادت نا خبر نئی او لگیئی که نو زی پا زی بن خلی او زی پا زی بڑا غری خوری او کلب پا یوزی کی شکی کی او کلب پا بلزی کی شکی کی زمنگ خوالا دیر مسلمانان رازی چاگوی تا پوس کی دا پلانے کار ما دی سوکو داگا می دی سوکو آگا می دا بسنگی و داگا بسنگی حالانکہ آگا معمولی خبری وڑی خبری نو دی خلکو تا چی او گورا مانو دا اللہ شکر ادا کم چی او گورا دا دا تیارو پا کم و کندو کی پراتی دی دی اسانی مسئلی نم دی خبر ندی نو کل چی تا تا دا عبادت علمی دا غی دا طریقی دا کیفیت دا مسائلو نو دا عبادت با دیر پا اتمنان و پا سکون سرو کی دا دی دلاسا منگ دا مسئلی بیانو دا روجی دا مسئلی دا دی دلاسا بیانو چی دا مسلمانان پا دی عظیم عبادت بندی پوش او دا تی اللہ قبول کی زکی چی اللہ گوری هر عبادت خو نقبلی چی ترالی عبادت تیو کو بس خبر ختم شو عبادت تا قبلی دو دا پارا اخلاص پا کار دے پا دی بزان پوکے او بیا دا عبادت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ پا کار دے یو سڑے ہوئی چی ما کی اخلاص چیز خدا رو جی جی دا اللہ دا پارا نیسم او دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقی نا خبر ندے نو کدے سلور پینزے میں اشتی مسلسل رو جی ہو نیسی او پاکی خم محنتونو که او دا پیغمبر دا طریقی خلافی انو اللہ جنا قبلی لازم با دا عبادت دا پیغمبر پا طریقی انو اللہ با قبلی گی او دا پیغمبر طریقی چی پیجنی دا گی دا پارا با بیا علم کے دیسیم نکی گی چی تبا پارام ناسی او تا تبا پا خوب کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقی و خودش یا جبریل برازی او تا تبا وحی کی تا تبا طریقی خی
د زده کړې به طریقه دا ده چې ته علم ته کینه او زنګنانو ته مات کې، هله به ته بیا پوه شي په هغه مسله باندې. نو دې مبارکه دوره کې به کوشش کوو چې د روجې سره کوم مسایل تعلق ساتي چې هغه بیان کو، او بإذن الله سبحانه وتعالى زموږ د درسونو د بیانونو د طریقه د مخکې نه ده، او دې کې هم دغه طریقه ده چې هره مسله چې بیانېږي نو دلیل سره وبیانېږي، هره خبره به په دلیل باندې قیل او قال ولا مغني والحمد لله چې ویلی شوي دي او خلک وایي او کتاب کې راغلي او صرف دا مسلې نه دي. کتابونه د ډېرو خلکو دي، لیکلي دي، چا ښه لیکلي، چا بد لیکلي دي، ویلی شوي دي، نو ویلی شوي خبرې خو ډېرې زیاتې دي. هغه خبره به بیانېږي او هغه ویلی شوي خبره او هغه لیکلی شوي خبره به منلی کېږي چې د هغې سره ټوس دلیل د قرآن او حدیث نه، د سلفو نه، چې دغه دلایل پی نو بیا مسله باندې عمل کېدی شي او دا خبره منلی کېدی شي. نو په دې یو څو ورځو کې چې را کومې مسلې بیانېږي نو انشاءالله موږ به د هرې مسلې سره ښه واضح دلیل بیانوو. بله دا چې مسلې به ډېرې اوږده و نه، وجه دا ده چې دې درسونو ته طلبة العلم چې علم زده کوي او خو په اوږدو خبرو هم پوهېږي، خو دې ته عوام هم ناسي او عوامي موري، نو د دې عوامو لحاظ به پکې ساتو، نو د هغې د لاسه به مسله لږه لنډه او غونډه بیانو. او چې کله یو سړی یو مسلې ته کینی او ښه کلمې ترې وباسي نو هغه خو بیا اوږده اوږده مجلسونه غواړي او ژورې خبرې دي هغه بیا چې باغې باندې بیا هر سړی نه پوهېږي، پاغې باندې بیا هغه طالب علم هم نه پوهېږي چې تکړه نه یا ابتدایي طالب علم، پاغې باندې بیا هغه طالب علم پوهېږي چې هغه په علم کې ښه مضبوط وي، هغه پې بیا پوهېږي. هسې سرسري طالب علم پې هم نه پوهېږي. براینام طلبة العلم او د علم طالبان دا خو ډېر دي براینام، خو هغه طالب علم چې په صحیح معنو سره طالب علم وي او د الله د رضا دپاره علم لټوي او د علم په جورو مسلو باندې پوهېږي او محنت کوي او کوشش کوي، نو هغه به لږ دي په مقابل دغه نورو کې. نو موږ به کوشش دا کوو چې داسې مسله بیان کړو چې د هغې نه طالب علم هم فایده واخلي او د هغې نه یو عامي مسلمان ته هم فایده واخلي. دا به زموږ کوشش انشاءالله. بیا د هغې دپاره ما کتاب غوره کړو د امام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله مشهور كتاب ده په مسلمانانو کې بلوغ المرام من أدلة الأحكام. په دې کتاب کې بیا کتاب الصيام ده، پوره کتاب خو موږ نه وایو ځکه چې پوره کتاب خو څه کم شپاړس سوه حدیثونه، خو په دغه مبارک کتاب کې به کتاب الصيام ویلی کېږي ځکه چې امام ابن حجر رحمه الله په ډېر ښایسته انداز سره هغه حدیثونه راوړي دي چې کم د روجې سره تعلق ساتي. نو ځکه ما دا کتاب غوره کړو. د امام ابن حجر رحمه الله دا مشهور کتاب دی چې په دې کې هغه بنیادی حدیثونه را جمع کړي دي چې په هغې باندې د شریعت احکام بنا دي. اگر که دا کتاب د دې غټو کتابونو په مقابله کې مختصر دی، خو سره د اختصاره امام ابن حجر رحمه الله په یو ناشنا انداز سره په دې کې حدیثونه را جمع کړي دي او انتهایي قبولیت ول الله ورکړی دی. لکه علما ډیر تیر شوي دي، کتابونه ډیر لیکلی شوي دي، خو دې بعضو ته الله څه ناشنا قبولیت ورکي. د هغې یو څو وجې کېدی شي
چې دا کتاب د بلوغ المرام د نورو کتابونو نه کوم چې دې په شان دی دې ته نږدې دی دا هغوی نه په دې باندې مشهور دی چې دا چا چې دا حدیثونه را جمع کړي دي دا انسان مشهور دی. یو وجه یې دا ده لکه کله داسې هم کېږي چې دوه عالمان کتاب ولیکي او دواړه ښه محنت وکړي کوشش وکړي خو د یو دا ډېر قبول شي د خلکو په منځ کې نو د هغې یو وجه دی چې دغه شخص چا چې دا کار کړی دی د مخکې نه قبول وي د خلکو په منځ کې نو د ده کتاب بیا د بل د کتاب په نسبت باندې خلک ډېر خوښوي. یو وجه دا ده. دریمه وجه علماو دا ذکر کړی ده چې امام ابن حجر رحم الله نه مخکې ډېر علما تیر شوي دي محدثین لولو تیر شوي او هغوی داسې قسمه کارونه کړي دي لکه څنګه چې امام ابن حجر کړی ده حدیثونه را جمع کړي نو امام ابن حجر بیا رالګېدلی د هغه ټولو نه استفاده کړې ده نو چې د هغه ټولو نه استفاده کړې ده نو د دغه کتاب بیا په ناشنا طریقې سره تیار شوی دی. دا یو وجه کېدی شي چې علما ذکر کړي ځکه چې د نه مخکې ډېر محدثین لوی لوی محدثین تیر شوي غرونه د دې علم تیر شوي دي نو امام ابن حجر د هغه ټولو د علم نه فایده اخیستې ده او د هغوی هغه کتابونه یې کتلي دي د هغوی هغه تور او طریقه یې کتلې ده نو بیا یې په ډېرې ښه طریقې سره او په ډېر ښه انداز سره د خپل کتاب بیا را جمع کړی دی ځکه الله سبحانه وتعالی دې کتاب له ډېر قبولیت ورکړی او لویه وجه دې کې شک نشتی. لویه وجه یو دا دی ده چې اخلاص کله په چا کېږي که نه نو الله د هغه کار ته بیا قبولیت ورکوي او دا ان شاء الله دلیل دی په دې خبره باندې چې امام ابن حجر رحمه الله د دې کتاب په لیکلو کې او د دې حدیثونو په راجمع کولو کې مخلص و او د امت لپاره خیرخواهي غوښته نو ځکه الله سبحانه وتعالی د هغه د عمل وزله و د هغه د کتاب یې وزله و. ناشنا کتاب دی ده که اوسني علما دي که پخواني علما دي خو داسې مکتبه به تا ته میلاو نه شي چې په هغې کې د امام ابن حجر رحمه الله دا کتاب نه وي. دا کتاب په مدرسو کې پڑھولی کېږي په جامعاتو کې پڑھولی کېږي جوماتونو کې د دې درسونه کېږي او په دې باندې ناشنا شروحات لیکلی شوي دي او تعلیقات پرې لیکلی شوي دي او تحقیقات پرې شوي دي او لالګیا دي علما. نو کم سړی چې دا خبره یاده کړي کم سړی چې د امام ابن حجر رحمه الله په دې کتاب باندې پوه شو په صحیح معنو سره او دا حدیثونه ورته یادي په دې باندې ځان پوه کړي نو ډېرو علماو دا خبره کړې ده چې دې سړي د علم لویه برخه حاصله کړه چې چا د امام ابن حجر رحمه الله دا کتاب صرف لوستل نه دي دا کتاب یې ووی او په دې باندې ځان پوه کړو د مسلې یادې کړې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې په مقصد باندې پوه شو نو دې سړي د الله د علم لویه برخه ورکړې ده. بلکې بعض علماو له دا ویلي چې دې فتوا هم ورکولی شي داسې عالم بیا فتوی هم ورکولی شي او داسې طالب علم چې په دې کتاب باندې په صحیح طریقې سره پوه شي نو الله دې به موږ پوه کړي. د دې نه مخکې چې موږ کتاب الصیام شروع کړو د امام ابن حجر رحمه الله په باره کې یو څو خبرې چې دا علما او طلبة العلم هغوی خو پیژني خو چې دا عوام وپیژني او دا زمونږ مشران دي زمونږ حقیقي مشران هغه دا دي چې د دوی اقتدا په کار ده د دوی تابعداري په کار ده او د دوی سیرت یا دول په کار دي د دوی پیژنګلو په کار ده. افسوس خبره ده چې نن سبا ډېر به داسې ویني چې هغه به د کرکټیانو تاریخ یادوي او څوک د ډمانو تاریخ معلوموي او څوک د سیاستدانانو تاریخ یادوي او څوک د ساینسدانانو یادوي او ډېر لږ مسلمانان دي چې هغوی د خپلو مشرانو نه خبرې
مشران زی چی کم و منو دینی مشران و چاوی دی دینی مشران و نخبری امام ابن حجر رحم الله پریده خود دیر ورس تراغله دیر مسلمان لگ نوی مزو زده خبره ده علم, علم الیقین سرکوما چی دیر مسلمانان ده صحب کرامونو نیدی خبر ندی پوها چی ده صحب کرام کم مقام والا خلکو پا دوی که مشران سوکو پا دوی که کشران سوکو خلفای راشدین سوک دی ده غوی سه سیرت تدی نیدی خبر بلکه ده خو پریده دیسی با پا کم تا تمیلوشی چی دیخ پل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیدی خبر صرف نوم یاد کرده ده بس جی زمان ده پیغمبر نوم محمدو او ده پلار نوم عبدالله و ده مور نوم آمینه او بس ده قیسو خبری و تیادی پیدا شه کم زیکی ده وفات شه کم زیکی ده هجرتی چرت کرده و کل کرده و او سو کالا بعد و تنبوت ملو شوه ده و تنبوت نبات سو کالا جون ده و ده مسئله و تنی مالو نو امام ابن حجر رحمه الله سو کو ده دباریکی و مختصر خبره و که اگدی خبری نشو کوله یو خدا دوره مختصر دوره زیلگی دی رمضان تاو مغوارو چی دی رمضان نمخ که ختم کو او حدیثون اخر دیر حدیثون ای دی کتاب که بلده چی ما د بلوغ المرام درسون مخی کری دی او آغا درسونو پا ابتدا که ما د امام ابن حجر رحمه الله سیرت تفصیلا بیان کرده او پا دی بندی علماو کتابون ملی کری دی د امام ابن حجر رحمه الله پا جون بندی علماو کتابون ملی کری دی بلکه د امام ابن حجر رحمه الله شاگرد سخاوی رحمه الله آغا دری مجلدو که ده سیرت بیان کرده دی الجواهر والدرر پا نوم بانده او پا غی که ده امام ابن حجر رحمه الله سیرت بین کرده و داقه ده علم پا باره که خبری کرده او دیر ناشنا کتاب ده پا دری مجلداتو که ده درشانی و کتاب ده ابن حجر العسقلانی مصنفاته و دراسه فی منهجه و موارده فی کتابه الاصابه دکتور شاکر محمود عبد المنعم او دغشان یو علم ده دکتور محمد کمال الدین عز الدین اغیو کتاب لکل ده ابن حجر العسقلانی مؤرخن او دغشان عبد الستار الشیخ پا نمبن یو کس کتاب لکل ده دیر فائده من کتاب ده الحافظ ابن حجر العسقلانی امیر المؤمنین فی الحدیث او دغشان محمد یوسف ایوب پنومبن یو کس کتاب لکله الحافظ ابن حجر العسقلانی حیاته و شعره او دیسی نور دیر کتابونه پی لکله شویده ده ماجستیر رسالی پی لکله شویده دکتورا رسالی پی لکله شویده دلیل بده بانی چه دیر عظیم انسانو گور دیتا علم وی خواه دیتا علم وی چی او سره تقریبا وسو کال مخ کی یا سر پاس وسو کال مخ کی مڑی او بیام خلق لگیای پا سوون و کلون تیر شو خلق لگیای داگه پا جون بندی کتابونه لیکی او داگه پا جون بندی دا دکتورا رسالی لیکی او ماجستیر رسالی لیکی دیتا علم موی داگه علم دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وین اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما و یضع به آخرین اللہ دی قرآن سر دیر قومونو چتی او دیر زلیل کریم دی چاچی دا قرآن را غصر سینی سر لگولی عملی بکڑ اللہ اوچت کرده چاچی پریخو دا اللہ زلیل کرده امام ابن حجر رحمه اللہ دا دنم دے احمد ابن علی ابن محمد ابن محمد ابن علی ابن محمود ابن احمد احمد ابن علی ابن محمد ابن محمد ابن علی ابن محمود ابن احمد او دا نسب پا دی طریقی سر داگه شاگر سخاوی پا دا خپل کتاب کی لیکره دی دا معتمد نسب دی دا امام ابن حجر رحمه الله
لکه چې دې کې مسنه سره اختلاف شته. لقب دې شهاب الدین په دې باندې مشهور دی، په دې لقب باندې شهاب الدین، او کنیت دې ابو الفضل، ابو الفضل، او دا کنیت د پلار یې خوده، او بیا په دقې باندې مشهور شوی دی او په دقې باندې معروف دی ابو الفضل. الکناني العسقلاني، کناني ورته په دې وایي ځکه چې د عربو مشهوره قبیله ده کنانه، نو دې د هغه قبیلې نه دی الکناني. عسقلاني ورته په دې وایي چې دا نسبت دی عسقلان علاقې ته چې دا په شام کې ده، نو دې د هغه علاقې دی نیکونه او مشران یې د دغه علاقې وو. خو بیا صلاح الدین الایوبی دوی به لیږلي وو مصر ته، په دغې کې مصلحت لیدو، نو د ده دا مشران دی ولیږل چېرته؟ مصر ته. نو ځکه دته هم دته ویل کیږي المصري. ولې نسبت مصر ته کیږي؟ نو چې تاسو ته یادي چې دې د عسقلان نه د ده مشران ولیږلی شو چېرته؟ مصر ته. نو دی بیا هلته وو، هلته پیدا شوی دی، په مصر کې پیدا شوی، په مصر کې دی. مشهور دی په ابن حجر، لکه ډېرو خلکو ته د نوم نه دی معلوم، خو دا ورته یاد دی چې د څه نوم یې دی، ابن حجر. او دا د ده په نیکونو کې یو کس راځي را کوم چې ټول نه بره دی، احمد چې نوم دی، احمد ابن علي ابن محمد ابن محمد ابن علي ابن محمود ابن احمد، دا دغه لقب دی. او د دې شاګرد چې سخاوي، نو هغه هم دې له ترجیح ورکړې ده، او امام شوکاني رحمه الله هم دې له ترجیح ورکړې. نو بس دغې د لسبې دې په مشهور شوی دی ابن حجر. دې پیدا شوی دی په خپله دا خبره کړې ده، شاګرد ته تپوس کړو چې ته کله پیدا شوی؟ نو هغه ته په خپله ویلي وي زه په 20 شعبان کې پیدا شوی. شعبان د هجری سوم میاشت ده، اتمه د شعبان په 20 کې، نن 20 ور، نن د شعبان 20، دې د شعبان په 20 کې پیدا شوی دی، او کالو 1003 هجری کې پیدا شوی دی، او په مصر کې پیدا شوی دی. سبحان الله، عجیبه خبره دا ده، امام ابن حجر رحمه الله یتیم را لوی شوی دی. د ده پلار چې دی، نو هغه په 1001 کې مړ شوی، نو دې له څو کالو؟ څلورو کالو. او مور یې د دغې نه مخکې مړه شوې ده، یعنې مور یې د پلار د مرګ نه مخکې مړه شوې ده. سبحان الله، د دې غټو علماو دې سیرت ته چې وګورې، نو په هغې کې به داسې تا ته ډېر میلاو شي چې دی یتیم و، او بیا هغه یتیم نه الله یو عظیم انسان جوړ کړي. او د هغه ټولو نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګورئ کنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یتیم نو؟ یتیم و، پلار یې مړ شوی و، بیا مور مړه شوه، بیا نیکه مړ شو، بیا ته تره مړ شو، خو د هغه انسان نه الله بیا څنګه عظیم انسان جوړ کړو، سید الاولین والاخرین وګرځو. نو اکثر ما چې کوم سیرتونه د علماو کتلي، او تاسو هم دې ته خیال کړی، الله چې دې غټ کار اغستی، نو اکثر دوی کې داسې وي چې مور پلار یې په وړوکوالي کې مړی، یا دواړه یا یو، یا صرف پلار یې په وړوکوالي کې مړ شوی، یا مور مړه شوی. امام ابن حجر په هغه کسانو کې دی چې مور پلار یې دواړه مړه شوي دي په وړوکوالي کې. پلار یې چې مړ کېدو د څلور کاره عمر و،
او موری د پلار د مرګ نه مخکې مړه شوې ده. خو د ده د پلار چې کله مړ کېدو نو هغه خپل یو ملګري ته د ده په باره کې وصیت وکړو، د خپل زوی په باره کې، او د هغه نوم ابو بکر زکی الدین محمد ابن علی الخروبی. دا ډیر نیک عمله سړی و، د ابو بکر ډیر انتهایي نیک عمله سړی و، او لوی تاجر و د مصر، ډیر مالداره سړی و. او دې سره دي چې یو بل کس ته هم د ده په باره کې ویلي و چې د هغه نوم الشیخ شمس الدین ابن القطان رحمه الله. دغه عالم په علم مشهور و، دا بل چې دی نیک عمله انسان و، او مشهور و په تجارت باندې، مالدار و د ابو بکر. نو انتهایي اخلاص سره هغه د ده د پلار په دې وصیت باندې عمل وکړو، او د ابن حجر داسې خیال وساتو چې دومره خیال یې د خپلو بچو نه وساتلی. پالتو ګرځېدو ته به نه پرېښودو، هر وخت به ځان سره به یو ځای ګرځو. کله چې به مکې ته تو عمرې له حج له ځان سره به ابن حجر دی به ځان سره روان کړو. نهه کاله عمر و د امام ابن حجر چې کله قرآن یاد کو، نهه کاله عمر و، او د دولسو کالو و چې اول پیر خلکو له په تراوو کې امامتي ورکړه. د دولسو کالو و چې اول پیر خلکو له په تراوو کې امامتي ورکړه. او نن سبا لوی انسان به یو غټ پټ سړی به چې تو ته دا عبادت ولی نه کې، دا کار ولی نه کې، دا علم نو یاره وړ کې دی، له عمر کم دی وي. خو دا هغه به صحیح 15 کاله عمر وي، 1.5 کاله عمر وي. او دیز کې وګوره علم چیز د کې هغه دیسی د 12 کالو په عمر کې امام ابن حجر رحمه الله سجل کړی دی، امامتی ورکړی دی په تراوو کې. او به د هغې نه به د هغه علم شروع کړی دی، لوی لوی علما خواله تللی دی. اوس موږ د هغه د هغه د استادانو په تاریخ کې ورشو نو دا خبره برانه بیا ډېره اوږده شي. خاصې مختصر د امام ابن حجر رحم الله په باره کې موږ خبره کوله. دا فایده دې ساتي چې په اوله کې امام ابن حجر رحم الله د شعر و شاعرۍ طرف ته ډېر رجحان و. په اوله کې د تاریخ او د ادب او د هغې چې کوم فنون دي نو دغه طرف ته د ده توجه ډېره وه، دې سره ډېر محبت و. چې شعر به یې واورېد و مشداریک به په ذهن کې و، او د شعر و شاعرۍ یعنې غټ غټ کسان در ده سره مقابله نشوه کولی. تر دې چې بیا 1906 کاله کې، 1906 کاله کې د ده بیا توجه د حدیثو طرف ته شوه، د حدیثو طرف ته شوه. نو بیا چې د احادیثو کې څومره غرد علما دي د هغوی خواله دی ورغی، لکه الحافظ زین الدین ابو الفضل عبد الرحیم العراقي، د ده سره لس کاله په یو ځای تیر کړي دي، لس کاله امام ابن حجر د ده سره تیر کړي. ورته استاد سره به ډیر وخت تیری نو څه نه څه به تې زده کي، ځکه چې علم له چې ځان ټول ورکي نو تاله به څه نه څه درکي. دغه شان مشهور علما السراج البلقيني، ابن الملقن، الشيخ برهان الدين الابناسي، نور الدين الهيثمي، لولو علما د استادانو. نو دا یو غټ علم تیر شوی دی، او موږ هغه تفصیل نشو کولی. ما په اوله کې وی چې اسې اشاره کوو د مختصر د امام ابن حجر طرف ته چې دا څوک و، د چا د کتاب چې موږ وایو. امام ابن حجر رحمه الله د 1906 کال نه والا، 1906 موږ ولې یادو، دې ټیم کې حدیثونو ته توجه شو. د دغه وخت نه والا او د مرګ پورې هغه خپل ټول عمر د حدیثونو د خدمت لپاره وقف کړی و. ټول عمر مرګ پورې ساوتو پورې دغه کار، یا به پکې څه لیکل
یا به تدریس کو یا به تصنیف کو یا به فتوی ورکو او بے شمار کتابونه لیکلی دي. اکثر علماء چا چې امام ابن حجر په باره کې لیکل کړي دي سی ویلي وې د چې کوم کتابونه لیکلي دي یو نیم سلو نه زیات دي. د یو نیم سلو نه زیات کتابونه لیکلي دي. او سبحان الله د خپل ځان په باره کې به دا خبره کوله وی لست راضیا عن شیء من تصانیفی. دا کوم کتابونه چې ما لیکلي دي نو په دې دسې راضي نه یم چې زړه مې پرې نه دی خوشحاله ځکه چې کمزوري دي وایي. دې ته وایي عاجزي. هغه انسان چې د هغه کتاب سوونو کلونه تیر شو اوس هم علما لګیا دي د هغې وضاحتونه کوي په هغې باندې شرحې لیکي او د هغې درسونه کوي او په خپل هغه ویره وایي زه نه یم راضي دې کتابونو نه. بلکې سخاوي رحم الله کوم چې دره شاګرد دی هغه خو دا ویلي دي چې 201 نه زیات د کتابونه لیکلي 201 کتابونه زیاتې لیکلي دي او صرف دا شرف پوره دی که چېرته امام ابن حجر یو کتاب هم نه وی لیکلی که نه نو صرف دغه یو کتاب کافي دی هغه عظیم الشان کتاب چې هغې ته ویل کېږي فتح الباری بشرح صحیح البخاری. د امام بخاری رحمه الله د کتاب شرح کړی ده فتح الباری. صرف دا یو کتاب د ده د فضیلت لپاره پوره دی هغه عظیم شرح چې هغه د علم نه ډک دی. که د حدیثو علم وی که د فقه علم وی که د لغت وی که د ادب وی هر قسمه علم تا ته په هغه کتاب کې میلاویږي فتح الباری کې. ځکه امام شوکانی رحمه الله ته یو پیر چا ده وی وی دی بخاری باندې شرح ولیکه امام شوکانی ته چوي ناغوی لا هجرت بعد الفتح د فتح نه بعد هجرت نشته. هلکه دا یو حدیث دی چې د فتح مکې نه بعد هجرت د مکې نه بیا نشته ځکه چې مکه د مسلمانو ځای شو. امام شوکانی څه وی وی لا هجرت بعد الفتح د فتح نه بعد هجرت نشته. مطلب دا دی چې د امام ابن حجر فتح الباری شته نو ته بل چرته ځي بیا پوره دی کړه. او که څوک چې د ابن حجر رحمه الله نه بعد په بخاري باندې شرحې لیکي نو ځان ستړی کوي ځکه چې هغه هغه څه کړي دي یو سړی په دې کوشش کې ولګي چې یاره زم د هغه په شان کومه نو ځان به ستړی کړي. ما خبره دې پورې کولې چې صرف دغه پوره ده که دا نور کتابونه یې نه وایي که نه صرف فتح الباری د لوی فضیلت دی بیا د دې امام چې ده په دغه عظیم الشان کتاب باندې دا عظیم شرح لیکلی ده. امام ابن حجر رحمه الله بیا د ذوالحجې په میاشت کې وفات شوی دی 12 میاشت او د هغې 13 ورځ وه او کال و 1252 کال و بیمار شوی و د ذوالقعدې په میاشت کې او یو څو ورځې بیماري تېره کړې وه او بیا وفات شو. کله چې وفات کېدو نو د ده عمر و د 80 نه بره و د ده عمر یا 80 ته رسېدلی و او د ټول عمر یې په درس او په تدریس کې تېر کړی په فیصلو کې تېر کړی په تعلیم او په تصنیف کې تېر کړی او په قاهره کې خخ کړی شوی قاهره کې او تاریخ کې راځي چې د په جنازه کې بانتها ګڼه وه لوی مخلوق راغلی لوی مخلوق د امام ابن حجر رحمه الله جنازې ته راغلی وو چې په کې غریبانان وو مالداران وو باچایان په کې وو قاضیان په کې وو عام خلک په کې وو خاص په کې وو علما په کې وو د دین طالبان په کې وو لوی تاریخی جنازه د امام ابن حجر رحمه الله. نو په دې باندې به اکتفا وکړو چې صرف موږ ته سرسري پته یي چې امام ابن حجر څوک دی ځکه چې کتاب یې وایو نو چا چې دا محنت کړی دی او دا حدیثونه را جمع کړي دی خو چې راته معلوم وي کنې دا څوک دی. نو همدې ځکه عظیم امام چې علماو په هغه باندې ناشنا ثنا ویلې ده او موږ سره دا وخت لنډ دی
یعنی کما تاسو ته د علماو هغه سناګانی را نقل کړی وي چې علماو په څه طریقې سره د امام ابن حجر صفت کړی دی او په دې سنا ویلي تاسو به حیران شوي وی. دا صفتونه علماو د ده کړي دي. نو د تعظیم انسان کتاب دی بلوغ المرام من ادله الاحکام. احکام یعنی دی که د حلال او د حرام مسلې دي. دی که مسلې د څه دي؟ د حلال او د حرام دي. په خپله هم د دقې کتاب بلوغ المرام په مقدمه کې امام ابن حجر ویلي دی دا یو مختصر کتاب دی يشتمل على اصول الادله الحديثيه للاحكام الشرعيه. دا مختصر کتاب دی په دې کې د احکام شرعیه او دلایل بیان شوي دي بنیادی دلایل. نو مطلب دی چې دې کې د عقیدې مسایل نشتی، اخلاق، زهد، رقایق، تفسیر، مغازی، سیرت، دا مسلې پکې نشتی. دې کې ټولې مسلې د څه دي؟ د حلال او د حرام دي، شرعي احکام، حلال او حرام. او د دې باب به علماو ډېر خیال ساتو، په دې کې به ډېر احتیاط کوو په دې قسمه حدیثونو کې د احکامو دا چې دي، ولې ځکه چې په دې باندې عبادت بنا دي. ځکه امام عبدالرحمن بن مهدي څه وایي؟ وایي کله چې موږ داسې حدیثونه بیانوو چې پای کې ثواب بیان شوی دی او عمل یا د یو عمل سزا پکې بیان شوی، سزا پکې بیان شوی یا د عمل فضیلت پکې بیان شوی، تساهلنا فی الاسانید وتسامحنا فی الرجال. نو بیا موږ په سندونو کې لږ اسانتیا کوو، ډېره سختي پکې نه کوو، ځکه چې د ثواب او د عذاب او فضایل او دا قسمه حدیثونه دي. خو چې کله د حلال او د حرامو مسله راشي، د احکامو مسله راشي، تشددنا فی الاسانید وانتقدنا الرجال، بیا موږ په سندونو کې ښه سختي کوو. بیا یو یو راوی ګورو، یو یو سړی ګورو چې د څه حالاتو سره، ځکه چې معمولي مسله نه ده، د حلال او د حرامو مسله ده، د حلال او د حرامو مسله ده. نو امام ابن حجر رحمه الله دا کتاب چې دی دا هم په خپله ویلي من ادله الاحکام، په دې کې شرعي احکام چې کوم دي د هغې په باره کې حدیثونه راوړي. دا غي نه بعد الله په توفیق سره شروع کوو د کتاب الصيام نه. په دې کتاب کې دی کتاب الصيام. کتاب الصيام تاسو سره شویم نمبر حدیث دی ولنه؟ ها؟ 1546 حدیث دی. نو که چا سره دا کتاب کم رونه خويندې چې را درس یې نه او څوک چې اوري او کتاب وسره یې، نو 1546 حدیث رواړو یا کتاب الصيام رواړو کې لږ اختلاف پکې. کتاب الصيام هغه مسلې چې د روژې سره تعلق ساتي. د دې نه مخکې چې موږ د حدیث شروع کړو، نو ابتدایي مسلې چې د روژې سره تعلق ساتي هغه به بیان کړو، او دا ډېرې اهمې مسلې دي، ابتدایي مسلې چې د روژې سره تعلق ساتي. کتاب الصيام، صيام څه ته وایي په عربۍ کې؟ روژې ته وایي. په لغت کې او په اصطلاح کې د دې څه معنی ده؟ په عربۍ ژبه کې صوم ویلی کېږي مطلق الامساک ته، د یو شي بندولو ته، د یو شي نیوو ته څه ویلی کېږي؟ صوم ته ویلی کېږي. لکه هر څوک چې ځان د خوراک نه بند کړي یا ځان د خبرو نه بند کړي یا ځان د سفر نه بند کړي، نو د لغت په اعتبار سره د ته صائم ویلی کېږي، روژې نه ویلی ده. واقعه د مریم د عیسی علیه السلام د مور قرآن کې الله ذکر کړی ده کنه، سورت مریم کې: انی نذرت للرحمن صوما. کله چې بشي قوم راغی چې دا ماشوم ته د کوم ځای نه راوړو، نو هغې ده وایي چې ما خو د رحمن ذات دپاره منښته کړې ده د روژې. دا څنګه روژه ده؟ فلن اکلم الیوم انسیا، زه به د چا سره خبرې نه کوم. نو دا غیر لغوي روژه ده چې ځان یې بند کړی د څه نه؟ د خبرو نه. په شریعت کې روژه څه ته وایي؟ التعبد لله تعالی،
د الله عبادت کول بالامساک عن الاکل والشرب والجماع د الله بندگی کول په دې طریقې سره چې یو سړی ځان بند کړي د خوراک او څښاک نه د کوروالي نه او دغه شان د هر هغه شي نه چې روجې پې ماتیږي من طلوع الفجر الى غروب الشمس نور د سحر د راختو نه د نور د ډوبېدو پورې د تعریف به څوک وي شرع کې روجې څه ته وایي د الله بندګي کول په دې طریقې سره چې ځان بند کړي د خوراک څښاک نه د کوروالي نه او د هر هغه څه نه چې روجې پې ماتیږي د سحر د راختو نه تر د نور د ډوبېدو پورې دا په شرع کې روجه ده. بیا په دې باندې د مسلمانانو اجماع ده چې رمضان د میاشتې روجې نیوه دا د اسلام په ارکانو کې یو رکن دی. په دې باندې د مسلمانانو څه ده؟ اجماع ده. او په دې باندې اجماع ده چې د رمضان د میاشتې د روجو نه علاوه نورې روجې په مسلمانانو نه دي فرض سوای د څه نه؟ نه رمضان خو شو سوای د نه اخو رمضان کې حسابېږي چې یو سړی منښت وکړي او په ځان یې لازم کړي. نور د دې نه علاوه داسې روجې نشته چې هغه په ده لازم وي. یا کفاره شوه لکه یو سړی داسې کار وکړو چې په هغې کې کفاره روجې نیولي دا بیا په ده لازم دي. نو روجې خو یا د رمضان د میاشتې لازم ده یا هغه چې منښتې سره لازم شي او یا هغه چې کفاره وي. قرآن او حدیث کې نصوص دي په دې خبره باندې دلالت کوي چې روجه لازم ده په مسلمانانو باندې او دا رکن دی د اسلام. قرآن کې الله سوی په سوره بقره کې یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم ای ایمان والو په تاسو باندې روجه داسې فرض کړی شوې ده لکه څنګه چې په پوخانو باندې فرض کړی شوې وه. د واضح دلیل دی کتب معنا چې فرض کړی شوې ده په تاسو باندې. د دې نه بله مسله هم واضح شوه چې تیر شو امتونو باندې هم روجه لازم وه. دا په هر امت کې ده دا خبره وا فرق به بیان شي ان شاء الله یا کې دي جنن یا سبا چې زمونږ د غوي پروژه کې څه فرق دی. او حدیثونه خو دې باب کې ډیر دي. مشهور حدیث هغه دی متفق علی حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما بنی الاسلام علی خمس اسلام بنا دی په پنځو خبرو باندې ارکان دي د اسلام ستنې دي د اسلام. یوه پکې ذکر کړی ده وصوم رمضان د رمضان د میاشتې روجې نیوه. دغه شان یو حدیث کې راځي دا متفق علیه حدیث دی یعنی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی طلحه بن عبید الله رضی الله عنه وی وأن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يو باندې چې راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته په بد حالو دا ویښتې ببر وو دوړو والے وو چې څنګه رانن وته یا رسول الله اخبرني ماذا فرض الله علي من الصيام. یو تپوسې په تپوسونو کې دا وکړو چې یا رسول الله ما خبر کړه د هغه روجونه کمی چې الله په ما باندې لازم کړي دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رمضان میاش دا الله په تعالی لازم کړی ده الا ان تطوع شيئا اوس که ترخ بل تر بن نفلی سکه نو هغه وستا مرزی ده خو فرض روجی هغه د رمضان د میاش دی. بیا نور د اسلام چې کوم شرایط دی ویل هغه خبرې ولوم ورکو نا باندې چې سوی باندې چې وړي ساده خلک کی وی ولذي اکرمک فاغه لمي د قسم جتال عزتونه درکړي دي لا اتطوع شيئا ولا انقص مما فرض الله علي شيئا نفلي بكنكما او نبد دي خبرنا كميكم لا كمي جرد التوي بدق شان بكوما بلا داريك لا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي افلح ان صدق دا سړی کامیاب ده کدر اشتیاوی لی
ادی چې وی چې کمی زیاتی پکې نه کوم صدقه کوم دا کم جدته وی نو که په دې خبره دې ولاړ پاتې شو او په دې خپله خبره کې رښتینی وي نو یو روایت کې دې سم راځي دخل الجنه دی جنت ته لاړ. نو دې حدیث نه واضح شوه چې رمضان د میاشتې د روجې نیوه په مسلمانانو باندې څه دي فرض دي. بله فایده به ذکر کوو، دا ډېره خوندوره فایده ده. رمضان ته رمضان ولې وایي؟ رمضان ته رمضان ولې وایي؟ علماو د دې ډېرې وجې ذکر کړي دي چې څه پکې کمزوري وجې دي او څه داسې لږې مضبوطې ښکاري. یو وجه دا ذکر کړي ده او دا پکې د ټولو نه مضبوطه ښکاري، هغه دا چې وي د عربو د عادتو چې میاشت له به هغه نوم یخودو یا زمانی له به هغه نوم یخودو چې کوم موسم به په هغې کې و، یعنی میاشت له به هغه نوم کېښودو چې په هغه ټیم کې به د موسم څه حالات و. دا هم د عربو عادت و. دا رمضان د میاشت دا به اکثر په ګرمۍ کې راتله، شدت الحر چې له ګرمۍ به تیزه شو که نه الرمضا به ته ویله کېږي، چې له نور سم تپ کوي سړی سم سیزي، نو د هغې د لاسه هغوی دې میاشت له نوم کېښودو رمضان. یعنی مختصر یو وجه دا شوه چې د ګرمۍ د لاسه دا نوم یخودی شوی دی، مختصر دې څه شوه. دویمه وجه چا دا بیان کړې ده ویلي انه یرمد الذنوب، وایي ځکه چې دا میاشت ګناهونه سیزي، ګناهونه ګرم شي وسوځي. په دې کې یو روایت هم شته چې هغه انتهایي کمزوری دی، بلکې بعضو علماو ته منګړت ویلی دی. په هغې کې دا دي چې انما سمی رمضان لانه یرمد الذنوب، رمضان ته رمضان په دې ویله کېږي ځکه چې وایي دا ګناهونه سیزي. یعنې دا په دې منګړت روایت کې هم دا معنی راغلې ده. دغه شان چا دا وجه ذکر کړې ده وایي څنګه چې په دې میاشت کې دا نور ډېر تیز او دا کاڼي ګرم کړي او د ځمکې ګرمه کړي، نو دغه شان د خلکو د ایمانونه ګرم شي په نصیحتونو اورېدو سره او د قرآن په تلاوتونو سره او په منځونو سره او په دعاګانو سره او په تراوو سره هغه ایمانونه هم ګرم شي. چا دا وجه ذکر کړې ده؟ چا دا وجه ذکر کړې ده چې د دې هېڅ معنی نشتي بس څنګه چې دا باقي میاشتې ده د قشن نوم یخودی شوی دی؟ الله اعلم، خو په دې ټولو کې مضبوطه خبره هم د قولنی ښکاري. د عربو عادتو اکثر موسم ته به وکتو نوم به یې کېښودو میاشت له، نو دې ته د رمضان د څه د لاسه وایي؟ څه وجې دي؟ د ګرمۍ د لاسه ګناهونه سیزي، ایمانونه پکې د خلکو ګرم شي په نصیحتونو سره، او یا دا چې هېڅ وجه یې نشته، بس رمضان یې ورته ویلی دی. په دې ټولو کې دا اولنی قول دی د دې نورو نه مضبوط ښکاري، د دې نورو نه دا اولنی قول دا مضبوط ښکاري. بیا د هغې نه بعد اهمه مسله دا یاده ساتئ چې د رمضان د میاشتې د روجې اکدم الله نه دي فرض کړي. ګورئ په دې کې تدرج شوی دی. تدرج څه ته وایي؟ یعنی دا خبره په مراحلو تیره شوې ده. اکدم الله سبحانه وتعالی په مسلمانانو باندې روجې نه دي لازم کړي، لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی اکدم شراب نه دي حرام کړي، بلکې په یو مرحلو باندې خبره تیره شوې ده. نو دغه شان د رمضان دا خبره ده، د روجو ده، الله اکدم روجې نه دي لازم کړي. او دا به مونږ اخرنی مسله تقریبا ذکر کو په دې درس کې چې د رمضان د میاشت د په څو مرحلو باندې د رمضان د فرض کېده د په څو مرحلو باندې تیر شوي دي. اولنی مرحله هغه دا ده، د دې نه مخکې دا خبره ساتئ چې دا مرحلې ذکر کو،
من دوي چه در رمضان ده ميشتي روجيني و فرز دي اجماعا بدي اجماع ده بيا پا دوهم کال کی ده لازم شوی دي بانی اجماع ده هجرت پا دوهم کال کی بدي اجماع ده او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه روجيني ولی دي یعنی نه رمضان روجيني ولی دي پا دي بانی اجماع ده نسو اجماع گانی شو دره پا مسلمانانو بانی ده روجه فرز ده پا دي اجماع ده د هجرت په دویم کال باندې فرض شوی دی په دې باندې اجماع ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه رمضان روجی نیولې دی په دې باندې اجماع ده به دې کې چې کوم تدرج راغلی دی په یو ذمه تاسو کې چې اکدم الله د رمضان د روجی نه دی لازم کړی بلکې دا خبره په یو څو مرحلو باندې تیره شوې ده اولنی مرحله هغه دا ده په اولنی مرحله کې صرف د عاشورا روجه لازم وه او بعض روایتون ندیس معلومی گی چه هر میاش که دری و رزی روجی نیوا دورانی مرحله نوری روجی نوی لازم روجه صرف کم وا عاشورا او بعض روایتون که رزی در دری و رزی هر میاش که او پا دی من دید دلائل دی لکه امام بخاری امام مسلم روایت روڑه در عبدالله بن عباس نه در عائشه نه رضی الله عنهم عائشة رضي الله عنها كم رواية تبعيك أغوي كان يوم عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية ده جاهلية بزمانه كبم قريش ده روجه نيوا كم هو عاشوراء قريش بم نيوا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه وپیغمبر صلى الله عليه وسلم بم ده روجه نيوا فلما قدم المدينة صامه مدينة تراغ بابم ده روجه نيوا وامر بصيامه ومسلمانا وتم امر كجدا وجب النسي يعني سدا لازم ده فرز حتى اذا فرض رمضان كان هو الفريضه بكل جدا رمضان دم يشتي روجي فرز شوي نبي صرف دقة فرز وي عاشوراء فرز كده منسوخ شو وترك يوم عاشوراء دا عاشوراء روجه پاتیشوا فمن شاء صامه ومن شاء تركه میرے چا خوخه د کسوکی نیسی او د چا خوخه د کسوکی نه نیسی عبد الله ابن عباس کوم روایت ته پای کی دی سی دی وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینی ته راغې وجد اليهود يصومون يوم عاشوراء نو مدینه کې ولیدو چې يهودیانو به د عاشوراء روجه نیو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه کوي ما هذا اليوم الذي تصومونه كما ورزت أشروجي نسي أقول هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه يقول عظيم ورزد بدي ورز الله موسى عليه السلام ودعاق قوم للنجاة وركرد وفرعون ودعاق قوم تباكري نو موسى عليه السلام ودار وجني ولد بل هذا شكر هذا كورد بارا بزكى مغنسون پیغمبر صلى الله عليه وسلم فنحن أحق بموسى منكم من دير حق داريو استاسونا په موسی علیه السلام باندې یعنی موږ دغه خطابې داریو نو فصامه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدا روجه به خپل منیو و امر بصيامه مسلمانانو ته تاسو به منیسي امام ابو داود یو روایت راوړی دی د مشهور تابعی عبدالرحمن ابن ابي ليلى نه په هغه کې هغه دغه مسله ذکر کوي چې دا مونځ او روجه دا په څه طریقه فرض شوي نو هغه دا وایي چې صحابه کرامو موږ ته دا خبره کړې ده چې کله وی دوی مدینه ترالو صرف دغه حدیث نه دغه یو جمله وایي زموږ په دغه مقصد دغه اوږد حدیث دی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغی صحابه کرام وی دا وی امرهم بصيام پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته امر وکړو چې تاسو به د درې ورځې روجې نیسئ میاشت کې به درې ورځې روجې نیسئ بې د هغې نه بعد د رمضان د میاشتې روجې لازم شوي دي نو اولنۍ مرحله کومه شوه د عاشورا روجه لازمه وه او میاشت کې درې ورځې روجې د دې روایت نه دا معلومېږي کوم چې امام ابو داود راوړی دویمه مرحله اوس یاده کوي د هغې نه بعد بیا دویمه مرحله داسې وه چې خلک د دې روجې سره عدد شي الله سبحانه وتعالی دوي چې رمضان په میاشت کې بروجی نیسي لا على سبيل الايجاب خو لازم بني په ټولو باندې چې لازم بني شي انما على سبيل التخيير اختيارو
لکه رمضان میاشت کې به روجي نیسي، خو لازم نه دی چې هر سړی به روجي نیسي، اختیار دی، یا روجي ونیسه او که روجي نه نیسي نو د روجي په بدله کې یو غریب له خوراک ورکړه. دا دویمه مرحله ده، دویمه مرحله د تخیر ده د رمضان د روجو په باره کې. که څوک غواړي د رمضان د میاشتې روجې دې ونیسي او که څوک یې نه نیسي نو څه دې وکړي؟ مسکین له د خوراک ورکوي د یو روجې په بدله کې. سورة بقرة كم دغة تربت إشارة ده، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، أو بچاچي ده روجة درنية أو گراني وتا نو مسكين لدي فدية وركي خوراك تي وركي. والله مخي دو ده غيتونك چه وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون، أو كروجة مونيوا نو ده دير غورة ده سيده چه رخصت بكشتي كسو كنه نيسي غریب لدی خوراک ورکی حکومی نیسی نو دست ده ده گوره ده. دریم مرحله، دریم مرحله بیاغه ده چی در رمضان ده میاشتی روجه ده لازم شو، اسم که اختیار نیشتی. در رمضان ده میاشتی روجه سشوا لازم شو، اختیار پکی نیشتی، لازم بروجه نیسی. رخصت صرف چه تا ملاو شو؟ مریض تا او مسافر تا. د دین علاوه چې کوم دي مسلمانان چې په چا باندې روژه لازم ده هغوی به لازم روژې نیسي. فمن شهد منکم الشهر فليصوم، دا آیت الله بیا راولېږو، تاسو کې چې څوک هم د روژې میاشت ویني نو روژه به لازم نیسي. دا اولنۍ مسله څه شوه؟ منسوخ شوه، لازم به روژه نیسي. دا شوه مرحله شوه دریم. ها الله بكده استثناء كلو من كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر، كسوك بسفري سوك بماري نو دي دي بيه دا شمار پا نور ورزو كي پورا كيو. دا دا پارم دي سنه دي ويلي چه بلکل دي پريري دا شمار دي پورا كي پا نور ورزو كي، إلا بعض حالات انشاء الله اغا بتا سو پا حدیثونو كي ووري در سونه چه كم زمان را روان دي پای كيو بتا سو ووري چه بعض خلق اغا دي چه اغوی بلکل روجنی شنه وي دا دير عمر دلاسا یا دې سي بيماري د لاسه چې یعنی ډاکټري اصول کې ته شفا نه ملوي او روژه دغه لپاره نقصان ده نو دغه خلک به فدیه ورکولی شي. نو دغه آیت به د هغوی دپاره شو، وعلى الذين يطيقونه فدیه، او چاته چې دا روژه ګرانی د عمر د ډېروالي د لاسه یا دې سي بيماري د لاسه چې د هغې د ښه کېدو امکان نشتي او روژه دله نقصان ورکوي، دا قسمه خلک به فدیه ورکوي. دا شوی مرحله شوه دریم. سلورم مرحله بگی یاده کی، اکثر علماء دی طرف تا توجه نی، خدا سلورم مرحله باز علماء و ذکر کرده ده. اگه دا پا دی دریم مرحله که چی کرده روجه لازم شو پری دریم که پا طولو بندی، نو پس طریقه سر لازم وا دا سهر نه دا ماخام پوری با زن دا هر اگه سن بند ساتی چی اگه پا روجه تی بندی بندی لیکن نبزن بند ساتی. بیا پکې دا مسله وه په هغه وخت کې په اوله کې چې څوک اوده شو د نور ډوبېدو نه بعد یو سړی اوده شو، هر ټیم چې اوده شو بد دی چې اوده شو نو په ده باندې خوراک او څښاک او کوروالی او هر څه په ده باندې حرام شو. د دغه وخت نه به اوس دی د سبا ماښامه پورې به روژه وي. که څوک به ویښو نو که هغه خوراک کوي که څښاک کوي که کوروالی کوي که هر څه کې کولی شي، خو که څوک اوده شو نو دیو بیا سبا د ماښام پورې به روژه پوره کوي. په اوله کې داسې وه چې کله دا روژه فرض شوه، په دې څلورمه مرحله کې دغه خبره منسوخ شوه. بس بیا دغه طریقه پاتې شوه چې د سهر د راختو نه د نور د ډوبېدو پورې به ځان د هغه څه نه منع ساتي چې شریعت دې ته منع کړی، او چې کله نور ډوب شو نو دا هغې نه بعد که ته بیا اوده کېږي او که نه اوده کېږي، خو ستا دپاره خوراک څښاک ستا دپاره کوروالی د هر څه څه شو دا حلال شو. او ځکه دا فایده یاده کوي چې د اهل کتابو او زموږ په روژه کې هم دقه فرق دی. د هغوی روژې اوس هم داسې دي، د هغوی روژې اوس هم داسې دي، او زموږ دپاره پکې الله دا اسانتیا پیدا کړه و چې هغوی روژې نیسي اوس هم داسې نیسي. خو دغه مسله زموږ په شریعت پاوله کې وه بیا منسوخ شو.
الله زمونږ د پاره سنتیا بل کولو رحم وک او دا فرق دی زمونږ او د غوی پروژې کې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې سوی په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د عمرو بن العاص فصل ما بین صيامنا وصيام اهل الكتاب اكله السحر زمونږ او د اهل کتابو د روجې په منځ کې فرق څه دی هغه د پېشمنۍ د خوراک دی چې موږ به پېشمنۍ کوو که څوک اوده شوی دی او که څوک نه دی اوده شوی او دې کې مشهوره چې کومه واقعه بیانېږي دوی دی یو د عمر بن خطاب رضی الله عنه باره کې راځي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه د خپلې بیبي سره کوروالی کړی و او بیا د هغه دپاره دا مسله ګرانه شوه ځکه چې هلته هغه زنانه ورته ده وو چې زه خو اوده شوی یم او چې اوده شوی بیا خو په تا باندې کوروالی او د هر څه په تا باندې حرام شو نو الله وي دا سانتیا نازله کړه دویمه وجه په صحیح بخاري کې یو روایت دی برا رضی الله عنه هغه وایي چې کان اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم اذا کان الرجل صائما فحضر الافطار فنام قبل ان يفطر لم ياكل ليلته ولا يومه حتى يمسي وی پاوله کی دا طریقه وا چې څوک به د روژه ماتي نه مخکې اوده شو یعنی خوراک به راوړی شو یو کس به اوده شو نو بس دی به اوس نه د دې شپې ډوډۍ خوري او نه به د دې ورځې خوري تر دې چې بیا دا نور ډوب شي په دې بله ورځ کې وان قیس ابن صرمه الانصاري رضي الله عنه قيس بن سرما پانسارو کې صحابي وي د درو جوا کله چې درو جما دي ټیم شو ډیر هغه خپل خزيره وي عندك الطعام شو خوراک شتي کنه چې روجما ته غوي جوس خو نشتي ولكن انطلق فاطلب لك وززم ته لس خوراک ګورم لك صبروك وكان يومه يعمل او په دغه ورځ هغه د سحر نه ډیر سخت کار کړو پټي ته تل زما کې تل غریب سمستړی شی وګه شی او تګه شی فغلبته عينا نخوب زور ورش چا خزر له وی کی تو سړی ود دی خیبت لک افسوس یې پیو کو چې دومره ستړی او دومره تګی شی او دومره وګی شی او تلاړ ود شو نو الته خو په دمه نو خوراک ساکس شو بند شو حرام شو که هر څه په حرام شو بل ورځ بیا دې کار لاړ د قشه فلما انتصف النهار غشي عليه کله چې بیا د ورځ نیمې ته ورسېده نو قیس رضی الله عنه بے هوشه شو فذکر ذلك للنبي صلی الله علیه وسلم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبره ذکر کړې شو نو الله د آیتونو نازل کړو وحل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم هن لباس لكم وانتم لباس لهن او دا الى اخر الايه مكي بك الله دام يري وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل بدأ غايت كان الله سبحانه وتعالى إجازة وركره چتاسو دا روجي دا ما تيدون والا دا سهر را خطو پوري يعني نور دو بيدون دا سهر را خطو پوري كتاسو كوروالي كوي دا غي إجازة تي که تاسو خوراک کوئ د هغې هم اجازت دی که تاسو څښاک کوئ د هغې هم اجازت دی که څوک اوده کیږي او که څوک نه اوده کیږي دسمه مرحله شوه څلورمه مرحله شوه او د دې مرحلې تذکره په دغه روایت کې هم شوې ده کوم روایت چې مالک صاحب مخکې ذکر کوو چې امام ابو داود رحم الله راوړی دی د ابن ابي ليلى نه په دې باندې به اکتفا وکړو او ان شاء الله سبب اول دا خبر بیانو چې الله دا روجه ولې په مسلمانانو لازم کړی دا کې به وسو حکمتونه ذکر کو او بیا به دا اولنی حدیث نه شروع کو په دې کې مبارک کتاب کې چې هغه د ابو هريره رضی الله عنه حدیث ته لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين الا رجل كان يصوم صوما فليصم دې حدیث نه ان شاء الله سبا شروع کو الله سبحانه وتعالى دې مونږه پوه کې په قران او په حدیث باندې او الله سبحانه وتعالى إذا مبارك مياش من ترى ورسي والله يتمن ورسي هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.